بعد خلک اوس د ګرانې لګیا روزه مبارکې ته مونږ لاړو څوک لاړل پلان کې تللی دی ډنګلې تللی دی ما ورته وی د صدر ضیا صاحب مرحوم زمونږ صدر و د پاکستان او په سیاسي لیول باندې مونږ خبره نه کوو هغه وخت سره هغه چې حکومت کړی دی خو دا یو خبره وه ما ولې د زوی نه تپوس وکړه خانقاه ته راغلی و اجاز الحق هغه نه ما تپوس وکړه مای ته د والد صاحب نه دې څه معلومات نه دي کړي چې روزه مبارک کې د نن څه حالت او کیفیت وي او دا قبر مبارک مایدا څنګه دی او دا قبر مبارک باندې چې کوم خاورې دي نو څنګه دي خاورې دي او کنه څه دي ما ته وی نه د والد صاحب نه تپوس نه ما نه تپوس که زور سره الحمدلله د نن تلې ما ته خو ډېر خوش قسمت دی کوم ډېر حقیقت پسند سړی دی دې ځای کې ما ومنله چې دیوبندي مکتبي فکر وینو که هغه سیاست کې تعلق ساتي هر چا سره خدا هغه به رښتونه وي رښتونه ما ته ما بیعت د خواجه خان محمد صاحب رحمت الله علیه نه کړو او یې دلته اوس دې له راغلی یم چې ما له وظایف راکړي اسباق راله راکړي بیا یې چاته په واپسی کې جواب وکړو چې زه ډېر مصروف یم خو هغې حزب اللطف مې وله ورکړو هغه ته څه مسله وه وی ورته ووایا چې حزب اللطف سره الله رب العزت زما د ذهن او د زړه نه هغه بوج هم لر کړه هغه مسلې هم الله حل کړې نو ما ته وایي چې ما ورته وایي روزه مبارکه کې دننه ما ته یې وایي نه بالکل مونږ روزه مبارکه ته دننه تللي یو خو هغه ځای ته تللي یو چې تاسو ټولو خلکو ته ښکاري دننه قبر خواته هېڅ څوک نشي تللی ما یې ولې ما ته وایي دا مونږ خو د حجرې د عایشې رضی الله تعالی عنها دننه اندروني هغه صحن ته ورشو او هغه مبارک خو په د نبي علیه الصلاة والسلام جسد اطهر خو د عایشې وي په کوټه کې دی په کمره کې نو ما یې ولې هغه وی هغې ته پوخ د مربلو دیوال والی دی او هغه تر سره پورې تر ګنبده پورې پټ دی او هغې ته نه کړکی شته نه ورته دروازه شته نه د کتو رو شته چې څوک په سوري کې وګوري وی دا زما والد صاحب به وی هلته کې هغه دیوال سره ناست و تلاوت به یې کړو ما هېڅوک ورته نشي تللی وی نه که تللی شو خو صدر و زما والد صاحب بیا به یې خامخا پرېښودو دننه لار نشته نه وی هغه دا لار ځکه بنده کړې ده چې د خواسو نه ومهو دا ځای هغه د کتو نه پاتې ځکه چې دغه ځای ته تلل دا ډېر لوی ادب غواړي ما څوک وی او یو کس تللی شي ما څوک وی هغه د هغه روزې مبارکې دننه اندروني خادم دی خو هغه هم هغه ډېر په پټه هغوی ساتي او وی چېرته داسې وخت کې راځي چې څوک یې ونه ویني ما په کومه ځي وی ته وګوره ګنبد شریف کې بره یو کړکی ده وی هغه په دې پوړو خېږي په دې باندې راکوز شي ډېر په اهتمام سره او بیا صفائی وکړي او بیا واپس راشي بیا ولې هغوی تلاشي واخلي چې ځان سره یې خو سره وړی نه دي شګه یا خاوره مونږ سره خپله د روزې مبارکې شګه ده خو دا بهرانه یې چې کوم در هغه هم ډېره لویه ده هغه شګه هغې ځمکې سره لګېدلې هغه ځمکه دیوال سره لګېدلې هغه دیوال هغه روزې مبارکې دننه اندروني حصې سره لګېدلې ده او هغه د قبر مبارک سره لګېدلې ده او هغې سره زمونږ دکه نسبت لیکل کافي ده نو ما طالبانو ته وی نو هغه وی چې څوک نشي تللی داسې خبره دننه څوک نشي تللی روزې مبارکې دي بهر حصه کې وي خلک ناست دي صرف دومره دا وی تاسو ورته د جالو نه بهر ګورئ موږ ورته د دننه نه ګورو ما یاره حقیقت پسند سړی دی نو ما طالبانو ته نقشه جوړه کړه نو ما نبی علیه الصلاة والسلام مبارک قبر مبارک څنګه دی اوس خو ما سره نه کاغذ دی نه تاسو ته داسې ویلی شو خو به هر حال نبی علیه الصلاة والسلام قبلې طرف ته نه دی یعنی د قبلې نه آخوا یول نبی علیه الصلاة والسلام مبارک قبر مبارک دی بیا ورپسې د نبی علیه الصلاة والسلام سینې مبارک سره د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه سر لګېدلی دی سر مبارک د ابوبکر صدیق د نبی علیه السلام سینې اطهر سره جوخت دی یعنی دا هغه ځای نه د حضرت ابوبکر صدیق صاحب دغه جوړ شوی دی داسې دی دا د نبی علیه الصلاة والسلام او چې داسې چې تاسو ته هم ښکاري خو به دا د نبی علیه الصلاة والسلام قبر مبارک هغه تر دې پورې جسد اطهار دی د دې ځای نه د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه هغه مبارک سر مبارک چې دی نو د دې ځای نه د سینې مبارکې خوا نه دی بیا هغه وروستو راغلی دی بیا ورپسې د دې ځای نه چې داسې شي نو دې ځای کې د ابوبکر صاحب سینې سره د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه سر مبارک لګېدلی دی نو دی نمبر وار دی
د نبی علیہ السلام نه رور رور راخته دي او د یو قبر ځای خالی دي او حدیث در مشکات شریف او د بخاری او مسلم نه راغسته لري چې په دغه ځای کې به حضرت عیسی علیہ السلام دفن کیږي هغه به د مدینه منوره نه ډیر لري وفات شي دا هغه وخت مسلمانان به په خپل باندې راغ اگر مسلمانان به پخپل باندې راړي او روزه مبارکه کې مورله قبر وکي دا پاتې ځای کې به حضرت عیسی علیه السلام دفن کیږي او الله اکبر د دوارو جهان سردار فرمایي چې اول به زما قبر سپردې شي الله به ما راوباسي د قبر نه نو چې زه راپاسم ما پسې به ابوبکر او عمر راپاسي زه به د هغې په اوبو باندې لاس کېږدم د محشر میدان ته به روان شم نو ما طالبانو ته ویم تاسو ووایئ د هغه صحابه او مرتبې ته څوک رسي چې د دوو انبیاو په مینځ کې پراتی یو طرف ته د دواړو جهانو سردار محبوب رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم او بل طرف ته د بني اسرائیلو اخیری پیغمبر حضرت عیسی علیه السلام یو طرف ته خاتم الانبیا دی او یو طرف ته د بني اسرائیلو اخیرنی پیغمبر عیسی علیه السلام دی نو عیسی علیه السلام د نبی علیه السلام نه وړاندې دی هغه تیر شوی دی نو هغه او د نبی علیه السلام په مینځ کې به دا دواړه صحابه کرام بیا تر قیامته پورې محو حواب وي او استراحت به فرمایي ډېره لویه مرتبه.